چې تاسو پته ده چې کومه غونډه وشوه د ټانک چې کوم ټوټلي اقوام دي په دې حواله سره چې کوم د حکمت الله ایډوکیټ چې هغه په 17 تاریخ باندې چې کوم د سیند کوګانو او وکړی دی په دې حواله سره نن د پښتون قوم د ټانک ټوټلي څومره قومونه دي دغه یوه لویه جرګه وکړله په دې جرګې شې ډېر په ګڼ تعداد سره خلک راغلی وو موږ چې کوم د سیند ګورنمنټ ته او ورسره چې کوم د موږ ریاست ته دغې ته موږ د دې جرګې په وساتت سره دا مطالبه کوو پر زور مطالبه ورته کوو چې کوم حکمت الله ایډوکیټ ته هغه د زر ته زر نه راخلاص کړي او که چېرته دا راخلاص نه شي پښتون قوم نن په ټانک په خاوره باندې یوه لویه کمیټي جوړه کړه چې په هغې کمیټې شي د موږ سره مسعود قوم ورسره بیټنای ورسره مروات ورسره ګنډپور او ورسره سرای کی چې څومره برادری دي دغه مشته د کمیټې نمونه راکړل تقریبا 26 کسانو باندې موږ د ټانک په خاوره باندې د حکمت الله ایډوکیټ د راهي لپاره د بجب کولو لپاره دا ګوره کمیټي مو جوړه کړه چې هغه کمیټي کومه ده په دې شی به یو ګروپ درومي اسلام آباد ته او بل ګروپ به درومي کراچۍ ته په دې حواله سره پروګرام مشوره دا ده چې ان شاء الله پروګرام شي به موږ د ملګري به سبا تشکیل کیږي چې کومې دوه کمیټې دي او ورسره ورسره چې د موږ کوم پښتون قوم دی په کراچۍ شي خاص کر مسعود قوم هغې نن په 8 بجې باندې په سوراب ګوډ باندې چې کوم هلته د براک او پام دی په دې باندې د وایي د دوی میټینګ دا د مسعود قوم ورسره ټولو پښتنو هغې ته موږ دا پیغام ورکوو دا هغه کوو چې ګوره دغې ټانک خلکو دا کمیټي جوړه کړه چې څرنګه وایي موږ دا تاسو دارشي که چېرته موږ ته حکمت الله ایډوکیټ په تسلي سره په عزتمنې طریقې سره دوی موږ ته حواله نه کوو بیا به دغه قوم ورچې کیږي د سکر چې کومه مینه هیوې ده هغه به موږ بند کوو تر دوره پورې به باندې چې تر څوره پورې حکمت الله ایډوکیټ موږ ته راکړی نه وي او په آخر شي زه ریاست ته یوه مطالبه کوو چې ګوره دا پښتون قوم همیشه ورکیږي همیشه غوا کیږي د ریاست ته موږ مطالبه کوو چې د ډېر اسماعیل خان او واخله انډس هایوې او سکر پورا چې کومه دا علاقه ده دا دوی فرنټیر کور ته ورکي چې بای دا علاقه کنټرول کی په دې علاقه شي غلې کیږي ډکې کیږي دا موږ هم بای پاکستان اعلی حکم ته مطالبه کوو او ورسره ورسره دا مطالبه کوو چې کوم د کچې ډکو ګاندي چې همیشه د پاره ګوره دوی پښتون غوا کوي 55 لک روپیا اخلي 55 کروڑ روپیا اخلي هغې ته دا مطالبه کوي موږ سند حکومت او ورسره د پاکستان چې کومې اعلی ادارې دي هغې ته دا مطالبه کوو چې د کچې اپریشن دا په زر نظر د رینجر او ورسره د ایف سي په قیادت شي دا شری کی او که چېرته دا شری نه شي دا پښتون قوم به راوځي دا به پلاکاو ته دا راوځي بیا به ګوره مخ شه د وزیر الله د وزیر اعظم هو دلته به درنه ورکوي او ګیراو به کوي په خیر شه بیا د ټول پښتون قوم شکریا ادا کوو ټول پښتون ته پیغام ورکوو چې ګوره د حکمت ایډوکیټ د پاره ګوره ټول جدوجهد وکړي ټول به میدان ته راوځي او د تاسو د میډیا داسې الفاظ نشته چې به تاسو میډیا شکریا ادا کوو تاسو میډیا ته به سور سلام مهرباني ډاکو ګانو سر باندې چالاس دا سین چې په پیپلس پارټي حکومت نه بس په دې موږ نصیب شو غوښه ونه کنکوڈیا کالج سعید احمد اختر کیمپس ڈیرہ اسماعیل خان آپ کے بچوں کا مستقبل سوارنے میں سب سے آگے ڈیرہ اسماعیل خان کی تاریخ میں جدید ترین تدریسی نظام اور تمام تر سہولیات سے آراستہ جہاں بہترین تعلیمی معیار کو یقینی بنانے کے لیے کنسپچوئل اسٹڈیز پر فوکس کیا جاتا ہے ایڈمیشنز آر اوپن ان ایف ایس سی آئی سی ایس اینڈ ایف اے تو آج ہی ہمارے کیمپس کا وزٹ کیجیے یا مزید معلومات کے لیے اس نمبر پر رابطہ کیجیے 0334855 0011